سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عندي فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين قسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين بيغاني درسكي پر نسواراو بانی تفصیلی بحث اوشو داغی نپس د قرآن مجید عظمت بیان شو چی تورات انجیل هغه وخت کې پوری کار کو چی سو پوری قرآن نورا غلی جنابی رسولی پاک علیہ السلام نورا غلی نو هغه وخت پوری آغا قانون او دستور او چې کله قران راغی نو قران داغي تایید او تصدیق او کو چې او د آسماني کتابونه دي خو چې اوس د دین پس یو سړی وای چې زه مسلمان یم جنت وال دې شم نو هغه بد دی پیغمبر اخیری تابعداری کوي یو ذل جنابی رسول پاک علیہ السلام یو جلیل القدر صحابی ولید چې د تورات پاڼې وسکه هغه کتی پیغمبر علیہ الصلات والسلام په د پاس راغې مخ تک سور او بیا پیغمبر علیہ الصلات والسلام او فرمایل ولو کان موسی حیا لاتبعی اس خو موسیٰ علیہ السلام اشتنا کتاب اشتخو که موسیٰ علیہ السلام هم جو اندیوه نو آغا با زمان تابدارو یعنی داغد پارا هم کچری جو اندیوه نو دو امتی پیسیت پی جو اندیرو عیسیٰ علیہ السلام چی دا اسمانونو نا راکوشی نو د پیغمبرای په حیثیت باندې بجوان نه تیری بلکې د امتی په حیثیت بجوان تیری ځکه الله تبارک و تعالی فرمایل دا عظیم شان کتاب دی مونږ پیغمبر لا ورکړی دی سوکای کوونکی دی او بیا فرمایل د دې مطابق فیصله کوا یهود او نسوارا دی پا چل والبانی دا حق نوان رئی اس ننی درس کی
الله تبارک و تعالی مومنان مخاطب کړو یا ایها الذین آمنوا دا آواز دی مومنانو تا قرآن مجید دو قسم آواز کئی خلقو تا کلو یا ایها الناس اے خلقو او کلو یا ایها الذین آمنوا اے دی ایمان والو مفسرین وی دا آواز چې کم ناریناو کم زنانو اوری نو هر ناریناو زنانو لاغی تا متوجه کی دل پکار دی زکه یو انسان چاته آواز کوي یلکا یروری یا پلان کیا نو عرف کې کچری دا پلان کې دی تل جواب نور کوي نو خلق وته وي کوی او کسی عرف کې هم بد ګڼل کېږي د دې وجنې چې قران مجید داسې قسمه آواز کوي په مسلمانانو باندې لازم او ضروری ده چې دې خطاب او وینا ته وکیږي نو مؤمنان مخاطب کړو یا ایها الناس اونوی مؤمنانو ته وی لا تتخذوا اليهود والنسوارا اولیاء کستا سو خیال مخ کی یهود او نسوارا او باندې باسو شو خط تفصیلی اوس مسلمانانو ته وی پدای دوکا نشي یهود او نسوارا نه به دوستان نه جوړوي اولیاء دا جمع د ولی دا دوست ویل کی هم موالات شول خوش اخلاقی شوا تجارت شو اغستل خرصول شول دنیای معاملات په د کافر سره ساتي لیکن جگری دوستانه با بالکل ور سره نه کی چې د ملک راز وته وای یا دارنگی خفیه خبری چې دا غیخ کارکول سینی داسې قسمه تعلق بو سره نه ساتي ابو موسی اشعری رضی الله عنه دا یو جلیل القدر صحابی دی دا یو یهودی دا لسیکټری نه ولو کاتب حدیث کې راغلی دی کاتب دی ته ویل کیږي چې دا نکل میکل کوي دی وخت کې وته سیکرټری وایي نو حضرت عمر رضی الله عنه ته پته لګی دا چې دا کاتب یا يهودي دی یا عیسائی دوه قسم روایت دي یا يهودي په کتابت باندې نیولو یا عیسائی حضرت عمر صاحب ته چې پته ولګی دا نو حضرت عمر صاحب راوغوښتو او ډیر زیات غوسه شو او ورته سخت خبره وکړه چې د کتابت ته پاره او د دې احمد ذمہ دارای د پاره ځکه لیکلو کې خوار قسمه خبره را دي پای کې رازو نه او مجلس یو امانتی د دې وجینا ورته فرمایل دې معزول کا او ختم کا او ځان د پاره کا سیکرټری نه وی کاتب نه وی نو د مسلمان انتخابو کا زکا اللہ تبارک و تعالی فرمائے المومنانو لا تتخذوا اليهود والنسوارا دوستان با یهود ننی وی او نسوارا با ننی وی بعضهم اولیاء و بعض زکا بعض ددین دوستان دا بعضوی دا یهود و دا نسوارا و پا خپل میانس کیوں ننگی الان کی دی عیسائیانو دا دعوی دا اگر چی دا غلط دا چې عیسی علیہ الصلات والسلام په سلیمان یو پانسی کړی دی نو یهودو کړی دی خو باوجود د هغې نه اسلام د پاره دا یو دی الکفر ملت واحده کفر یو ملت دی او ټول مذهب ته او دین ته یو دی دا د الله تبارک و تعالی خبرې دي دا د عام یو لیډر یا س اخباری خبرې نه دي خدای تبارک و تعالی په دای باندې خپو دی مونږ او تاسو دا يهود او نسوارا دور خل پیجنو چې څومره جنابی رسول پاک علیه السلام پیجندل د جنابی رسول پاک علیه السلام نه زیات پہچان دا الله تبارک و تعالی
تو انه علیم بذات الصدور زکه مون خو ظاهر ته ګورو خدای پاک د زړه پر رازونو باندې خبردار دی. نو په دې قران کې چې دا يهود په مخه کړی دی او بې خکندي ولکې اچې دی يهود د بیان نه پارېږي نو نسواراو باندې شروع کړي او بیا په آخر کې دې ته خبره راو رسول مسلمانانو دوستی وسره نه کوي. اگر چې په خپلو کې بردی جنگونه دشمنی بای خو بعضهم اولیاء او بعض چې کله مسلمان ته یو ځای کیږي نو بیا ګوره د یو بل دوستان دي د دې وجې نه اچرې به د دوستانی لاس نه ورکوي او د هغې وجه دا ده چې جنابی رسول پاک علیه السلام په یو روایت کې وفرمایل مسلمانانو ستاسو با جګړه د رومیان عیسایانو سره د مختلف قسم عیسایانو سره وخت په وخت باندې راځي کله به هغوی غالب کیږي او کله به تاسو غالب کیږي او دا کشمکش په جاری تر دې پورې چې حضرت عیسی علیه السلام راځي. گویا کې معلومه دا شو چې د مسلمانانو او د دې کفري طاقتونو د عیسایانو دغه رنګي چې کم دینو د یهودو دا د دشمنی دا کشمکش په خامخای عیسی علیه السلام چې راشي یو یهودی به پاتې نشي. هر ګټه او هر بوټه به آواز کوي چې زما شاته یهودی ناستې. هر بوټه به آواز کوي چې ما سره یهودی پناه غستې را. حضرت عیسی علیه السلام چې راشي نو الله تبارک و تعالی با په سالمه دنیا کې د اسلام بول بالا کی زکه فرمای لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء مسلمانانو دوستانه بنه کوي ذکر دی دا دوستانه سیاسی دوستانه او سیاسی دوستانه غ مفادات وبانه بنای او تاسو وګورئ چې کله هم د نصارا او سرا د دوستانه لاس ورکړی شوی دی نو هغوی خپل غداری کړی ده. 1965 کې باقاعده طور باندې چې کله هندوستان پاکستان باندې جارحانه حمله وکړه پای کې باوجود د دوستۍ د لاس نه امریکې د دوستۍ لاس ورکړ او باقاعده د پاکستان او د امریکې معاهده شوی وه که موږ باندې څوک حمله وکړي تاسو به زموږ تعاون کوئ. امریکی وی کمنګ باندې سو کملو کی تاسو به زمنګ تاون کوي پای کې کم دی کې د دوستای لاس ورکو. په 1971 کې چې 30 لاکھ بنگالیان پای کې قتل شول او دارنګي ملک ټوکړې شو هندوستان پکې بیا برای راز دخیلو باوجود د دین چې د دوستانه لاس ورکړو وګوره امریکی دوستانه لاس کې چرته هم ندي کامیاب شوی زکه دای خو په سیاسی مفاداتو باندې لګیای اغراض باندې لګیای چې کله اغراض برابرېږي نو انسان داسې خوري لکه وینه چې څنګه خوري. د دې وجینا ملکونه جنگي او خپل حکومت کوي کی ایران او عراق ته جنگي نو دا نسوارا جنگول کوي برتانیا او امریکا او دارنګي دا کفري طاقتونه زکه الله تبارک و تعالی فرمایل پدې دوکان شي لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء بعضهم اولياء بعض دا عرب په دی آیا شو باندې چارا واړو دا دی دا سواراو د غرنګي دا مسلمانانو نظریات چا کمزوري کړو قسما قسم کني مین خون دي او قسما قسم سہولیات او پونم باندې بی دینه روباسی زوانان بی دینه گئی خلق گمراه گئی و من يتولهم منكم الله تبارک و تعالی فرمایل چا چې دی یهود او نصارا سره دوستانه وکړه فانه منهم ندیم دا غینه دی څوک چې دا چا ټپی او مدح او ستاینه وای د چا د نظریات او مطالبه کوي او مطالعه ساتینو خامخا غا سره غی ترا دی د دې وجه نه خلفای راشدین درنګ قران چې کم خلق ګوري نو دا غی په نظریاتو کې بډیر لوی فرقی د دې وجنه دا نسوارا د قران ولې دومره خلاف دي او يهود د قران ولې دومره خلاف دي. سوره بیخ کندی چې قران مجید د دې خلقو کړي د دور بل سره دا کړي
د دې وجنه د دې ټول قوت د قران مجید خلاف استعمالیږي ځکه الله فرمایل دې سره دوستانه ومنونه کوي و من يتولهم منكم چې کوم یو سړی دې سره دوستانه کوي فإنه منهم دوم دا غین دی ان الله لا يهدي القوم الظالمين الله قوم ظالم ته هدایت نه کوي او بیا فرمایل اے مخاطب اوریدونکو هغه کسان چې په زړونو کې مرض دی یسارعون فیهم دی دی یهود او نصاراو پسې چیچه کیږي سارے یو سارے دی ته ویل کیږي دی وای کومنګ نه یهود او نصارا خپشل نو مونږ بس کو عبد الله ابن ابی بن سلول دا رئیس المنافقین دی دباوی انی رجل اخاف الدوائر وی زدا سے سڑیم چی زدا حوادثاتو نیریگم نو مسلمانانو سروم ناستا پاستا کوم او یهودو سرو دارنگی جی کم دیرو دا مشرکین مکہ سرمی ام تعلق تے زکا پتن لگی چی دی گٹا کئی او کاغی گٹا کئی نو ایک مسلمانانو بیلادو کنو مشرکانو سرمی میدئی اک مسلمانانو گٹا لاؤ مشرکان مغلوب شول نو وی ددین بغنیمت اخلم انی رجل اخاف الدوائر د دې وجنه شیخ صاحب وی وکله چې 1953 کې د قادیانانو خلاف فتوا چلی دا دوی کافران شول نو سکسانو دوی چې مونږ دوی ته بالکل غیر مسلم نشو ویلې په دې وجه باندې مونږ نه امریکا خپشي و من يتولهم منكم فانه منهم چې کوم کسان دوی سره دوستانه کوي فانه منهم نو دوی دا غین دي ان الله لا يهدي القوم الظالمين الله هدایت نه کوي قوم ظالم تا او اے مخاطب د قران اوریدون کیا چې تبا ویني په خپل سترګو باندې هغه کسان چې په زړونو کې مرض دی یو ساریون منډي به وای فیهم دی یهود او نصارا او پسې یقولون وای بنخشا مون یریګو ان تصیبنا دائره اسنه چې راورسی مون ته حادثه او مصیبت د دې وجنه کوي کچری د یهود او د نصارا تابعداري نه کو او نور را باندې رالو د یهود او نصارا بد مون پر کوي هو قران خو ګوري نه یهود او نصارا او کله پر کړی دا دای خو همیشه د پر دوکه کړی د فاس الله او ایاتی بالفتح نو امید دې چې الله پاک راولي فتح او امر من عنده یا فیصله د خپل طرف نو کی نو بیا دغه منافق خلق فیصبحوا ولما اسروا فی انفسهم نادمین چې کوم سيزونه پزړه کې پټول پاغي باندې پخیمانه شول ځکه الله تبارک و تعالی فتح مکه وکړه او دارنګ مکه فتح کړه او صحابه کرام رضی الله تعالی نو مجمعین الله تعالی زور او تسلط ورکو نو منافقانو پزړونو کې غنور نو وسو ودا لوګو نه کې خلق دی مشرکین مکه سره بدای څنګه مقابله کوي طاقت خدا الله تبارک و تعالی ابو داود شریف کی روایت ته کچری په خلوص سره دول زر مسلمانان د کافر خلاف استعمال شي او پدای کی اغراض بل څه غرض او مقصد ني نو د ټول کافر د پر دول زر پوج دا کافی کې دی شي خو بشر د دې چې نور اغراض او مقاصد پکې ني نو کافر چرته مسلمانانو تنشی ټینګی دی ځکه دیل الله تعالی یو ډیر لوی زبردست طاقت ورکړی دی که کمزوری ایمان دی او که ضرور ایمان دی فیصبحوا ولا ما اسروا فی انفسهم نو شیبا دا منافقان علما اسروا په هغه خبرو پسې چې دی پټولې په خپل ژوندونو کې پای کې بنادی مې او پخیمانه بای ويقول الذين امنوا هؤلاء الذين اقسموا بالله جهاد ايمانهم دا مسلمانانو وینا دا مؤمنان وای دا منافقان دي چې قسمونه به خړل په الله باندې پاخه قسمونه انهم لماكم مسلمانانو ته به مون تاسو سره یو کافرانو ته به مون تاسو سره یو الله وای دا داسې خلقو حبطت اعمالهم عملونه تباہ و برباد دي فاصبحوا خاسرين بیا الله تبارک و تعالی فرمایل انجام دار چې تاوان والا دی جناب رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام په یو مقابله فرمایل
اخرج اليهود والنصارى من جزيره العرب چې يهود او نصارى د عربو د جزيرې نه وباسي زکه دا یو پاک وطن دی پاک ملک دی د دیو جنا د منحوس او پلیت طبقه چې يهود او نصارى دي دی د دې قابل نه دي چې په دې مقام مدینه او په دې خاص مقاماتو کې خپل قدمونه کیږي او به فرمایل په خپل ژوند مبارک کې کجوان ما سره وفا وکړه نو زبا دا يهود او نصارى د جزيره العرب نه په خپل وباسم بار صورت دا داسې قوم دی چې همیشه د پاره دشمن همیشه د پاره مسلمانانو ته ډیر لوی نقصان رسول دی او تر قیامت پورې با د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دې حدیث په رڼا کې دا قسم حالات پر دی د دې مسلمانانو سره جاری الکفر مله واحده کفر یو ملت دی صرف دا نه چې قرآن و مجید مخالفت صرف د یهود او د نصاراو کړی دی بلکې د هر کفری طاقت چې کافران څومره دي که مجوس دي که نصارا دي که مشرکین دي که هندوان دي که صوابیان دي که څومره ډلې د کافرانو دي قرآن و مجید د ټولو مخالفت کړی دی خو بالخصوص د دې دوو ډلو یې ځکه کړی دی چې دی کې دا غداری ده همیشه د پاره مسلمانانو سره دوکه کوي په دې وجه سره الله تبارک و تعالی د دې د غلاګانې ځای په ځای باندې ښکارا کوي د دې وجه نه د مسلمان د مذهبي او عرفي ذمہداری جوړیږي چې په خپلو دعاګانو کې د خپل ملک ته پاره دعاګانې کوي سړی د کرایې په یو کور کې پاتې کیږي او دارنګي چې کم دلو د هغې کرایې ورکوي خو د کرایې د کور سره وفاداري نو چې یو سړی یو ملک کې پاتې کیږي که ملک هر څنګه دې سهولت ورکوي او که نه ورکوي لیکن آزاد ملک دی جماعتونه دي پکې مدارس دي پکې د خدای کتاب پکې سړی اوري دینی تعلیمات پکې سړی زده کوي نور ډیر دینی پروګرامات دي د دې وجه نه د هر مسلمان د پاره دا ضروري ده چې د خپل ملک پاکستان د پاره دې دعاګانې کوي او پاکستان دی خوی او دی کی شک اشتدائی اولوی علمیه دا زمون پا دی ملک کسا ناصر دا سشتے چه اغا دا ملک تا پاروم دشمنان دی او دی اسلام دا پاروم دشمنان دی نو اول بولا سره دی هدایت دو آگانے کئی او کچری مثال طور سره هدایت پا قسمت کی نی نو بیا با اللہ تبارک و تعالی غی دا مخینا لری کئی خو لیکن دا یو مذہبی و عرفی ذمہ داری دا دا ملک سره خیر خواهی او د ملک سره مینه او محبت الله تبارک و تعالی دی زمونږ استادو په زړونو کې د اسلام د خپل وطن او د پاکستان سره مینه او محبت پیدا کی د دې وجه نه خوشحالي په دې باندې باقاعده طور مرخص ده که یو سړی جنډه لګی یا یو سړی د خوشحالۍ لپاره ټوپۍ مو پیا چي نور دا گمراهی او بيدینه ناروا دي چې دا ګانې ماري وای او دارنګ د زنانو دا پټوان دا گمراهی ده او بيدینه ده نور جشن ازادی او پدی باندې خوشاله کیدل دا د ایمان یو صدا او مرخص او جایز دی نو وی فرمایلی یا ایو الذین آمنو اے ذی ایمان خوندانو لا تتخذوا الیهود والنصارى اولیاء منی سی الیهود دوستان والنصارى والنصارى لا تتخذوا من سي يهود و نصارى دوستان بعضهم بعض دينا اولياء دوستان دي د بعضو دا یو خلق ته کفر یو ملت ته یو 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 ډلا دا و من يتولهم نو چاچی دوستان او کړه د دي يهود و نصارى او سرا منكم مسلمانان استاسنا فانه منهم نو دیم دا غین دے سوک چی دی یهود او دنا سوارا امت حیوی دا غیستا یعنی کئی الانایت رشح ما فی لوخ ناغس توی گی چی سپکی نو چی دی یهود او دنا سوارا امت حیوستا یعنی وی نو معلوم دا شو شکلی دا مسلمانانو دے خزڑی دی یهود او دنا سوارا او دے ان اللہ یکینا اللہ پاک لا یهدی ہدایت نکی قوم ظالم تا فَتَرَ الَّذِينَ تَبَوَّأُوا مُخَاطَبًا غَتَنًا فِي قُلُوبِهِمْ
چې پزړونو کې مرزون مرز دے یو سارونا دا مرزیان منڈی وی فیہم دی یہود او دا نسوارا او پخپو کی لوبی گی یو سارے اون جلدی کئی منڈی وی فیہم دی نسوارا او یہود پسی یقولون او وی نخشا منگ یریگو انتو سوی بنا دا چرا او برسی گی منگ تا سہا دے سا فاس اللہ ہو نو امید دے چی اللہ تعالی آیاتی بالفتح چرات للو کی ففتح سرا او امرین یا پنسرت سرا دخ پل طرفنا نو دا کافر نا نوی ارید الپکار دا اللہ مدد و نسرت چی شامل آل شی نو دا اللہ مدد و نسرت تا کافر نٹنگی گی فیوس بی حون شبد یا لاما اثر رو پاغ خبرو پسی چی پٹیئے دی پزڑنو کی پزڑکی نفاق و پخلبان اسلام نیو رز بدا سراشی نادی مین چی دی با پخیمانی ویقول اللذین وی مومنان اہا اولائی دا منافقان خواغ تنانو اقسمو باللائی چی قسمو نے خوڑل پالا جا دا ایمانیم پاخ قسمونا مسلمانانو تبیوی انہم لماکم منتاسو سریو مشرکانو تبیوی استاسو ملگریو اللہ وید دا سید و مخو کسانو حبتت آمالو مملو نیت تباو برباد دی فاس خدای حضر اللہ دیمان کو دولت خوشا لکی سمر آجت من دی اللہ حاجتونی رفض فکی سمر بیماران دی شفائی کامل آجل مستمر و تنصیب کی سمر قرض داران دی اللہ قردو بوجو نے پی آسان کے دائے گئے توفیق ورکی سمر بے اولاد دی خدای نیک صالح اولاد اللہ ورکی د چاولاد نا فرمان ایتی تا گزار فرمان بردار کی خدای دا قرآن دا منگ دن جات زریعو گردے دا جنت الپردوس تا تو زریعو گردے صحیح عقید اخلاص زمان دا طول نصیب کی خدای دا قرآن پا دی ملکی او پا طول دنیا کی دا امن او دا خیر یو پیغام گردے خدای دا خیر پیغام گردے خدای دا دی دا انوارات و برکاتو نا حیث یو فرد حیث یو کورم محروم کی دی پاکستان دا پار دعاو کئی چی خدای پاکی ہر طرف نا او ہر قسم شروع نا حفاظتو کی خدای سمر گندان آسر چی پا دی ملک پاتی کی گی پا کم شکل کی خدای دا ملک دشمنان دی دی اسلام دشمنان دی خدای تا و تا ہدایتو کی کہ ہدایت پا قسمت کی نی خدای تا تا معلوم دی خدای مختزمک نی صفا کی لری کی دا ملک دی نوزگار کی خدایا سمر مردگان دے اسلام چی دی خدایا قبرونے دے جنت تباغ چونہ باغ چی کی سمر پریشان حال چی دی خدایا پریشانے ختم کی خدایا سمر پریشان حال چی دی پریشانے ختم کی دے چا پزرونو کے نفرتونے بغزونے خدایا دا نفرتونے بغزونے پہ منے محبت سر بدل کی دے مساپرو دے پار دعاو کئی چی کم باہر ملکونو کی سفری دی مزدورے کئی خدای تبارک و تعالی دے دا غی حفاظت دو کی دا حلال و روزی دے زمانگا و دا غی دو طول خدای پاک نصیب کی خدای کم ٹیم کی تا زمانگ نساخ لے دا عظیم کرے و پا جوابانی جاری و لری جلائی لا الا اللہ محمد